بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوږو کتونکو، تاسو ټولو ته د زړه د تله اختر مو په خیر، اختر مبارک شه. السلام علیکم مروا. السلام علیکم بلقیس جان، څنګه یې؟ اختر دې مبارک شه. تاسو دې مبارک شي. ډیره زیاته مننه. نن د اختر دریم ورځ څنګه کا خوشحالی نیم تیرې کړې؟ اختر دریم ورځ د ډیره زیاته خوشحاله الحمدلله. دوه ورځې ډیره زیاته خیسته تیرې شوې او د زړه له تله د کوچني اختر را رسیدو مبارکي ز خپل ګرانو لیدونکو ته هم وایم. امید لرم چې د اختر دوه ورځې په خیر تیرې کړې وي او امید لرم چې روژه هم په خیر تیرې کړې وي. بلقیس جان، نکریز دې ولې نه دی لګولی؟ نکری دې زما لږ شان نه یې داسې خاص خوښي زمام نه دي خوښې. او نو دا نکری مې خوښې زم چې دا هم مستقل طور باندې داسې تیز رنگ وي کنه، چا په مان کمیدو باندې شي بیا زمانه شي خوښې، یعنی هغه زیړ رنگ بیا خوند نه کوي کنه. نو ځکه زه نه لګو. اختر کالي دې مبارک شه. ډیر زیات مهرباني، شکریا. تاسو دې مبارک شي. زما د خوږو کتونکو دې د اختر نوي جامې دا غوي د پاره چې کم څه نوي انتظامات هم کړی ټول ډیر زیات مبارک شي. او مونږه کوشش خدا دې د خیبر نیوز چې ستاسو سره د اختر د درې ورځې چې دی دا ښه په خوند او په رنگ باندې مونږ تیری کړی وي او یقینا تاسو به هم انجوای کړی زمونږ د خیبر درې ورځې چینلې. څنګه چې مونږ ټولو ته معلومه ده د لاکډاون یو سلسله روانه ده او ټول خلک په کورونو کې دي. نو نو ایویټی خیبر او که زمونږ خیبر نیوز وي هغه یو کوښښ کړی دی چې داسې خپرونې زمونږ ګرانو کتونکو ته وړاندې کړو تر څو وکولی شو چې خلک انټرټین کړو په کور ناستې څه فن د پاره مونږ څه وکړو، یا چې همیشه زمونږ هغه خلک یا زمونږ هغه مشران لیدلي په سیریس موډ کې لیدلي وي هغې سره مونږ داسې خبرې وکړو چې لږ وخاندو. بالکل جی. او نن مونږ کوشش دا کوو چې هغوی د خپل سیریس موډ نه، د خوشک موډ نه بهر روزي. او نن مونږ سره بالکل د ګپ شپ په ماحول کې خبرې اترې وکړي ځکه چې هغوی هم انسانان دي، د هغوی سره هم زړه شته دی، هغوی هم خبرې اترې نور د عام انسانانو په شان کولی شي، نه کې صرف مونږ په خبرونو کې نو چې د دوی روډ غوندې کې موډ او روډ غوندې پروګرام. بلکل جان، زه به خبره کوم. ځینې خلک داسې باور لري چې دا څوک چې په جرنالیزم فیلډ کې هغوی به ډېر زیات جدي، هغوی به غوسه نه کړي، خو حالانکه داسې نه ده، هغه به نن ورته ثابتېږي چې داسې نه ده. بالکل دا هغوی باندې خپل هغه نیوز والا دغه اثرات وي، خو نور داسې نه ده، هغوی ډېر زیات خوش مزاج هم وي. بالکل. نو بلقیس جان، زما په نظر دی یو دمې وخت راغلی تر څو وکولی شو بیا د خپل مېلمنو سره خبرې وکړو. نو زما په نظر تاسو خوږو کتونکو چېرته به نه ځئ، زموږ سره به اوسئ، زموږ په پروګرام کې وخت راغلی وړوکي شان دمې زموږ سره اوسئ. جی خوږو کتونکو، تاسو ته پروگرام اختر مو په خیر کې یو ځل بیا هرکلی وایو. امید کوم چې تاسو ټول به زموږ پروگرام ته ناست یا او ښه خوند او رنگ به تي اخلي. زما لاسه کې هم یو کپ چای دی او د اختر مزه دایي چې انسان هر ټایم سره زه خوراک کولی شي. پروژه کې خو مونږه مروا ډېر زیات پاغل. تاسو نه چرته غلطي شوې ده چې په غلطۍ سره دې پروژه کې څه خوړلې وي؟ دا غلطي رانه نه ده شوې، زما سو تیرې زړه شوې ده چې ما غلطۍ نه خوراک کولو خو بس کړې مې نه دي. او وس هغه چې اختر څنګه راغی نو بس زمونږ چې کوم سپیشل زیات خوښي سیزونه نو هغه چې دی یقینا تاسو به انجوای کوئ. زما سره په پروګرام کې نن ټول زمونږ درانه خواږه میلمانه راغلي دي. ورته میلمانه خو نشو ویل، دوی قربانه دي، زمونږ د خیبر نیوز قربانه دي، خو دې وخت کې مونږ سره میلمانه شوي دي. السلام علیکم تاسو ټولو ته یو یو به انټروډکشن وکړو. السلام علیکم سر، څنګه یاست؟ وعلیکم السلام. عقیل یوسفزی د تعارف محتاج نه دی، تاسو به همیشه په خیبر نیوز باندې ګورئ د خو نخه پروگرام او کریټیک انداز سره برابر مخامخ کیږي. عقیل څنګه یې؟ اختر مبارک شي. بخښ تاسو ته مروه ته ټول هغه خلک چې د پروگرام ګوري او د مرګري چې کوم ناستې مخ والی ډیبل ته مبارکي ورکړي ده ټول ته د رد کومې ز د اختر مبارکي وایم. بیا خاص کر په داسې موخه کې چې روژه چې هغه کې لاکډاون هم په هغه کې کووډ 19 کې چې دی اضافه هم شوې وه، نو زمونږ خلکو چې په کومه طریقه باندې د نورو سبو په مقابله کې هغه پوره ایشو په کومه طریقه باندې هینډل کړه، خپل عبادت یې هم وکړو او د صبر مظاهره هم نسبتا وکړه. زما خپل خیال دا دی چې دا زمونږ لپاره په دوه حوالو باندې خاص اختر دی. یو دا چې هغه د کووډ 19 چې کوم ریشو هغه کې کمی راغلی دی، او بل دا چې خلکو د صبر استقامت مظاهره وکړه. موسم نسبتا خده موسم خوشالیا نه بیا تاسو
فیملی با کو تنگول نہیں کڑی چدا بس کی لاک ڈاؤن دے اداری کنے مخ کیم شاپنگ کڑو دا سدا دا فیملی تنگول چکم دی دا خو نیچرل خبره دا کوم دا خبره کی چ لکا غیبت تنگول نہ کینو درو وای کنا دیک دوه خبره شته نا خو اگر ایڈجسٹمنٹ تم وی کمپرومائز زوم وی کلا اگی پ اپر ہینڈ باندې کلا تو منگ گزارا کو کلا منگا دغه سختی کو اگی د گزارې نه کار وادي بس دون چې دن چلتي کا نام ګړی بس تیری کی بس تیری کی دم یو غټ غنیمت او په خیر تیری کی دم ډیر غټ غنیمت ته السلام علیکم وحید الرحمن خلیل صاحب السلام علیکم سر اختر مبارک تاسو مبارک شه ډیر مننه وحید صاحب څنګه زمونږ کتون کې وحید صاحب نه ډیر زیات بلد دی لیدلې کتلې زمونږ وحید صاحب چې دینو همیشه زمونږ د خبر نیوز په سکرین باندې په نظر راغلي دی وحید صاحب څنګه د اختر مو څنګه تیریږي شکر جی رومے خود تاسٹول اختر مبارک در کما چی ڈیر خوشحالی خبر دا نن ڈیر خوشحالی اور رضا چی منگ ٹور رہا کنشی میں دلتا اور دے میں دا خبر کم سنگا کل سے دا خبر ہو کر چی ڈیر پس حالات کے رجت رہ رکھا کرونا دا غوا جمع دے لاک ڈاؤن نو ڈیر زیاد خو پدی مکمہ دے منگلہ آ خلق ہم یاد الپکار دی چکم غریبانان دی بے وسا دی دے لاک ڈاؤن کی داغی مزدوریاں نوے کاروباروں ڈیر زیاد متاثر شو معمولا پخپل چن چم گاون کے آخل قتل بکار دی چکم بے وس خبر کی چاغا منگ زان سر پری اختر وہ خوشحالوں کی زان سر شریک ہوں چیز عغیم ڈیر زیاد حق دی پما دے او بل ڈیر خوشحالی خبر دے کرتا چاہیے یار ہر کال دینا تیر کال ہم سے کم دے درشن ڈیر سخت حالات ہو اور ڈیر زیاد ہوں اس اللہ ڈیر شکر دے کافی حد پورے پری کمیاں رگڑے دے اور بیا ہوں منگلا خلق پکار دی جون ڈیر خوک دے چاہے منگ کم سے کم اختر مسنگ تیری جواب زور کو میں چھ اختر خو د میڈیا دخل کو خاص کر دے الیکٹرانک میڈیا دخل کو مین اسٹریم میڈیا چنا اغم ب دفتروں کی تیری گی فیلڈ کی تیری گی دا خبر هم بالکل اخبارونه خو بیا هم چټي ور کوي کنه خوده ته کې چټي نه وي نو بس د ولس سره زمنګ اختر وي او د خاص کر رپورټر سره موږ خپل رپورټر ستا ٹول رپورٹرز اغا کو دا ای وی ٹی چینلز رپورٹرز دی یا دا نورو ٹول زمون مرگری دی دا مین سٹریم میڈیا چ رپورٹرز دی کم از کم اگی تا منگا خیرہ جی تحسین پیش کو چا اگر صرف دا چی پدل رو جا کے اگی خلق خبر کڑلا خلق اویر کڑ بلکہ دا اختر کے چی دیو مگی زبردست رپورٹنگو کو دا ما پا خیال بانے دا ٹول زمون مرگری چی کم رپورٹنگ کئی دا رستائی نے اوڑی دی بلکل خبرم بلکل سید زمون سر دیر قدر مند رون میلما زمون گا وقاص علی شاہ صاحب السلام علیکم اختر مبارک وعلیکم السلام استاد سر دوڑ مبارک شاہ استاد سر دوڑ جدا جدا مبارک شاہ اصل جدا نو چیر ماتے ہوئے ماتے ہوئے سید خوشالی چتا سر خپل خبرون کی لرو ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه څنګه دې اختر مو څنګه روان دی پدسی حالات کی بس اختر خدای دوړ دې خوتیر شو نن رېمله او گرمی هم وا هو چر وجته را شو نو بس لګ گرمی هم گزاره کی بیا وقاص ابن لګ گرمی زیاته کیدا او گرمی زما زیاته کیدا روزه خراب کړو دې اخیره نو روزه خراب کړو او وېت سه ماشا الله دا سه تر تازه ده ماشا الله او موږ خراب کړو وېت سه پکې خښه او دا کدا شکو کو شوبا دا دې خښه نه دي حرام دي شکو کو شوبا دا خوراک څه شوبا دا ګرمي سړی کیږي روزه کې خوراک نه کیږي دا انسان پدې وچه ډېر ګرمي نه نه صرف دا کېدا او خبره ده صرف دا چې موږ روزه وېت سه مو ماشا الله وېت سه چې کم دي نو خو استه شوی دومره خلکو ته وېت سه باندې زور ده تاسو په خشتر کې وېت سه ته دي وکاسه وکاسه په خشتې تاسو ټول نو موږ ځکه خشته خلکو ده موږ خراب کړو زه وېت سه وېت کړی ته وره وېت سه سر شوی اسار کار نه دی روزه کو څو کوی کنه چې هر څومره خدا نه خو اسار کار نه دی بالکل شکر چې بس په خیر خیر سرتیر شو او چې دا الله پاک چاته اوس ورکړي کنه توفیق ورکړي زما خیال لچې چې روزي نیولې نو بس الله پاک دې دغه عبادت قبول کړي او روزه خدا سي عبادت ته چې الله پاک دې زما لپاره را په دې کې موږ ته یو احساس ملوي کنه چې زمو په چا پر چل کې زمو غیر چا پر چې کوم خلک هغه به وسري نو د هغوی چې کوم موږ ټول روز نهار تیرو کنه وبنس کو یا خوراک نو کو اگر چې د دې لکه نور هم په دې کې دا صرف دا مو کې دا صرف د خوراک او بو د دین روزن نه خو چونکه مونږ هم دغه تر اوسه ده کنه نو بیا مګی نه کم اس کم سرته احساس ملاویږي چې زمانہ غیر چا پیر چې کم خلک د چاغی ته د وټه په زمانہ یو ټیم روټه ملاویږي او چا وس نه کیږي نو هغه احساس انسان ته کیږي زما په خیال باندې ډېر لکه بهترین عبادت د غلیا سره
بالکل صحیح ده ډیره ډیره زیاته شکریا زما د دې وخت دې طرف ته کسان ناس خو د شکریا مطلب دا هر کی تاسو زموږ اخلاص شو لا پاتې د زما لګس لاس چې دین عمر بابا انټروډکشنو کې دغه ملګرو څنګه چې تاسو ټول ته معلومه ده ګرانو قدرمندو لیدونکو زموږ سینیئر یو صحافي سراج عارف صاحب چې همیشه د خیبر نیوز شیشه روښانه کړي د خایسته کړي د پخپل رپورټونه باندې پخپل خبرونه باندې تاسو خبرونه ته هرکلی وایم ډیره ډیره مننه اختر مو مبارک تاسو مبارک شه اختر درې مورزه زموږ چې کوم مینوال لري ته هم زموږ د طرفه چې کوم دی اختر مبارکي ودلته وختي خبرو شو چې صحافیانو جون چې کوم دی د سپوري نو سپوري هم په کوشش دا کوي چې موږ کتون کو تاغه سور کو چې پاغه خبر خبر کې کوم دی خوشحالم وي معلومات هم وي او هغه کې تاریخ کلچر میره پښتنو چې کوم کلچر دی مو کوشش دا کو نه اختر هم موږ رکور نه بهر تیر کو ځکه چې ډیوټای باندې کنه نن تقریبا درې مورزه لا تر اوسه په ډیوټای دین پس په موږ خپل اختر چې کوم دی هغه منمان ان شاء الله ان شاء الله په دې حالات کې مو بچي ګل کوي چې بابا موږ سر نه اختر نه تیر وای صد داس یو وخت زبتا اس دوي مچ ما بل دي کې لکه زب وخت راتلم سار ډیوټای ل شپې نه وخت بتلم زما یو ماشوم زوی چې به ابا د شپې زلاړم چې برا پاسې ما ته براسي حیران کته دې چرته راغی کنده په هفتو هفتو باغزن کته مم نه ځکه چې سار شپه ګو بجې به کور نه راوتم د شپې دولس یو بجې بتلم دا یو سخت جون دی اوس خدای دې شکر دې یو جدید دور راغی جدید ټیکنالوژي رااله ناغي په ذریعہ باندې لګا سانتیا شو رپورټینګ خوش آسان شو هغه وخت ټیلیګان نو ګینې دې په ټی وی اړیدو ملک اسماعیل سینئر صحافی دی دمروه او د اسماعیل استخلا جماری کنه نو لنجه د وکړ نو مساله دمره پیدا کړه دمروه د بلقیس پختو ډیره خده کنه او استون زرا پیدا کړو د دوچ دي زمون سره هغه خو ادیب او شاعروم د ډیر خر ډیر کنټریبیوشن دی او خاص په افغانستان کې وخت یې کړی دی د سینیئر تو پختو کې سوې زور مشر بوډا مشر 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 سوال پرې خو د کوچا جواب بیا راکول خو خاصه دې بیا ودا علماء تعارف پاتې تعارف به پوره کم ملک وی چې مال زما په شان کور سایر کنه دا کور په نیمه کې پاتې تعارف به څه بدل لګي اوکي تعارف به بیا دوباره شروع کما قدرمند لیدونکو څنګه چې تاسو او قتل ملک اسماعیل سه ما ویلې زمونږ د خیبر واچ سٹار دی ستور دی نن سبا او زمونږ چې کم خیبر واچ پروگرام دی هغه ډیر زیات ماشاءالله په خطو غمخ کی وړي تاسو تخبرونه ته هر کله به مو اختر مو مبارک شه تاسو دوم مبارک شي بلکیس میډم تاسو دوم مبارک شي اسماعیل په لګ وخت کې ډیر کامیابی واغستله د دې سراز دې صدق یو خدای مو وخت کې ډیر کامیاب نو اسلام آباد ته په ترانسفر نه نظر بشي لکه بلکیس دا وایي د دینه مخکي دا د څه دومره کار لا کار کوي نو کدا کامیاب نه وي دا نور میرا دې په ماته وایي دا نظر نه کوي چې سوال په اسلام آباد کې نه دي شو کې چې نه استم نو ما بړم بيزر باندې په خبر کې شو کې را لم ځکه چې ما به شو ورځ راځي ترانسفر مې شو یا مردان ته اسلام آباد نو بس خو اختر خطر شو زمون کو دوره جوټي و سره جاري سب ډیوټي کوله او دا نن درې ما دراغلی شو له دا نن به کار صحیح شو ما ځکه یاد کوم ما هم ډیوټي کړی او وای چې ډیډر کار وکړو وای چې به موبایل کار کړی شي دا فاکس او دا خان سب نه هر دی پکې ماشاءالله زمون دا خان سب ته نه خلې تکاف کې ناس او دا غیر تکاف لا ختم نه نه هغه تکاف کې ناس ته رشید افاقم بیر سخت روي نه رشید افاقم بیر سخت ماشاءالله ما ډیر زیات خراب کړی روي جو مو تیر لگا دا کو ګر وای ما د وختي اسوي ته ما ته وای سره سم ته مو وای سره سم خو استه شو چې داسې کړی دي بس روجي تیر شو اختر دی نو خا مخه خوراګونه مو کوله تازه شو غن نه وای چې په کله پپنګو کو دی مال مو کوم مام سپین کا نه ما هم میک اپ نه کړی سه مونږ بده دا قدرت دی دا نیچرل دی او هغه دی سپین دی نه کل سیل فدوخت کل سیل فدوی کنه خبر یې ته با جاری وی خو زمونږ قدرمن ملما بلم دی غواړم چې زمونږ په دې خبرو کې هغه هم شراکت کوي خدا هغه د تعارف نه بعد بدا کیږي فیاض صاحب چې زمونږ یو ډیر مشر دی او همیشه مونږ تام لاته
ملاتړ را کړې زب خپل خبر او کم همیشه په هر مرحله کې ماته ملاتړ را کړې دی صرف ماته نه صرف ماته نه زمونږ ټول چې څومره همکاران دي ماشاءالله ډیر زیات ښه کار کوي او همیشه د خیبر نیوز سکرین چې د خپل کړې تاسو ته خبرونه ته هرکلی وایم ډیر زیات خوشاله چې تاسو نن خپل خبرونه کې لرو او اختر مو مبارک شه مننه مروه او بلکیس تاسو اختر مبارک شه زمونږ چې کم ګران کتون کې دي په مختلف ملکونو کې مونږ ګوري خاص کر سعودي عرب او یو ای ډیر مرګری دی الته هغوی ته هم د اختر مبارک وایو پاکستان کې افغانستان کې چې کم زمونږ پښتانه رونه دي ټول مسلمانانو ته د اختر مبارکي وایو او امید دا ساتو چې الله تعالی دې د کرونا دا وبا کم کړي او بل به دعا دا کوو چې امنیت هم راشي کم معاملات روان دي هغه په ښه ډګر باندې اختر دو ورځې خو زمونږ په کلی کې وي او په درېمه ورځ مونږ راغلي یو اختر چې کوم مرګرو سره وحید صاحب دی سراج صاحب دی دوی په اختر کې ښه ډیوټي وکړه زمونږ رشید پاک مرګری او هغه موجود و نو ماشاءالله زمونږ دغه مرګرو ښه ډیوټي کړې ده اختر کې ډېر زبردست خبرونه ورکړې دي هېڅ ستې مس شوي نه دي او زمونږ چې کوم نور مشران سینیئر رپورټر دی اظهر خان صاحب اظہر خان صاحب اور خصوصی تو کا گل حیان باجی اوڑے ذرا گل حیان باجی اوڑے ځکه پروگرام دا وخت اوري لایو نو کې دی شي چلتي با جوړ کې پیس چلو شي او نو اختر لذیذ اختر لذیذ اصل کې دا حضرت خان صاحب دا ګولایان چې دی په من کې دا صاحبان خو نیم لیډران دي کنه نو دوی خو ته الیکشن او د سیاسي معاملاتو کې دوی چې عوامي ستونزې چې وته تاسو وایي ستونزې کنه د دې د حل لپاره هم د دې وخت موجودګي ضروري وي نو هغه د قام په مورچه کې د ټیم کې ناشتي بالکل او وي موږ سره لپاره فارغ ټایپ خلک یو نو هغه ته په کاره چې موږ پیسیشن وته ورو بالکل په کاره هغه هم سره رسول وایي زمونږ یو بل مرګری زاد عثمان ډیر تکړه د جنوبي اضلاع د غریب هم لاکډاون کې غیر شوه دی نو هغه هم اختر په خپل کلی کې کړی دی نو دا غتم د اختر مبارک وایو ډیزل ته مو اختر تاسو مټي خبر سنټر باندې راغلی دی دا مټي خبر راغلی دی دا ګور پروفیسور بل پروګرام دی خبر سنټر کی طرف ته راغلی دی تاسو ګو ترانسفر شوی دی بالکل سفر مې څه سوي کنا یو شم دی ګوره بلقیس اسلام آباد کې ډېر اختر کړی دی اسلام آباد ته د پردو خار ویلې کیږي اختر کې الته یو داسې ماحول چې انسان هغه روح پکې خپوي دا حقیقت خپل خار دی خو خلک ته ټول لاړ شي او پیښور خو سکونی پکی سکونی پکی کوکوری دلتی نو پیښور خو زمونږ پیښور دی دلتی مونږ ته هیڅ قسمه بالکل صحیح خپګان وتا کنه مروه مخ کی زمونږ سره بالکل سشیر پکی وې کنه یو شیر خوش په دې مونږ ته باندې شیر بوي خیر یو بوي خو مونږ سره یو زنانه و خاره و نغی چې به خبرونه استونځي مونږ تاسو ډیر یادونه هغه ما چې به خبرونه لیکل نه استونځي کې ټکی کې باغه لته ده بالکل تاسو دا کې پکړې و ما ته به استونځه پکې ملي کې دا ستا وې نو ما وته مشکلات لیکل صحیح صحیح دي کنه غلطه اته مخه به په پښتو دا څه وې چې زه تاسو سره ولیکم په نامونه ها سوشل میډیا باندې سوشل میډیا خو نامونه ها د کنه نو زه ته ولیکم چې روس په پښتو کې ترجمه کا په دې ټیم کې را تاسو شاعران دي باندې کوم وخت دی چې دا نیوز لیکي یا هغه وای نه بیا سړي تر څنګه اندازه کې چې لکه دې تر څنګه څنګه په کار دی ډېر ضروری پکې علمیت په کوم خای کنه چې لکه ډېر دغه ما پڑھ لیکای ما لکه پښتو مې دومره کمانډ دی پښتو کې ډېر نه جی دی کنه څه پښتو دا پښتو دی په والا خبره کوم کله سی وقاصب تاسو ډېر تقریبا سلور الفاظ دا سې دي تونزا شخړه کشالا کڑکی چو نو پروانی دا زمونږ اکثر مونږ ګورو چې نورم سمرا پښتو میډیا کې کار کوي پښتو میډیا کې نو په مختلف زوینو کې دغه ورولي چې چا څنګه ویل او باز مقو باندې هغه داغ مناسبت سره هم نه ور اچي او زمونږ د ټولو د می وخت راغلي دی فیاض سیم ډیر زیات غپ شپ زمونږ ګرم شوی دی دی وخت کې خو وخت راغلي وړي شان د می زمونږ سره وسای اختر مو په خیر خوګو کتن کو امید لرم چې تاسو به زموږ په پروګرام تناسي او زموږ د خیبر نیوز د قدرمنو
قربانو ملمنو نه زیات خوند اخلی دا غوی د گپ شپ نن مونږ غواړو چې نن مونږ د دوی سره داسې خبرې اترې وکړو چې کم د نیوز نه لکشان په سایډ وي د نیوز هغه خشک موډ د دوی مونږ بدل کو. نو مروه نن مونږ سره زما په خیال مروه سوال جواب راوړي دی. بالکل څنګه چې تاسو خبره وکړله همیشه په جدي موډ کې یو مونږه ټول جدي یو خبرو نه یې رپورټو نه یې نو ما ویلې چې نن داسې سب تپوسونه وکړو چې لږ ماحول بدل کړو او ناست مونږ د همدې دپاره یو څنګه چې مونږ ټوله ته معلومه ده د اختر ورځ ده. اول سوال به زه د عقل صاحب نه وکړم. تاسو ماته دا وایي که چیرته تاسو د یو ورځ دپاره غایب شئ دنیا ته نه ښکاري چا ته هم نه ښکاري خو تاسو یی تاسو به اول کار څه وکړئ؟ یاره په کار خو دا و چې دا مو دغه طرفه شروع بهرحال اوس ناس داسې ځای کې یم چې مجبوري ده. زما خپل خیال دا دی چې اول کار به څه وکړم؟ څه به کوئ اول کار؟ زه به اول ځان تلاش کوم. خو ماته دا موقع میلاو شوه خو ډېرې داسې کېنه چې داسې وشي ځکه بدل چې دي دا پاکستان کې په بله اصطلاح کې خلک استعمالوي. خو که داسې وشو نو مروه زه به سیریس خبره کوم. زه به ځان تلاش کوم ځکه چې په منځ کې د هر کس نه خپل ځان ورک دی. منګه زمنګ فیلډ چې کوم دی یا زمنګ د پښتنو چې کوم عمومي مزاج دی پاره کې منګه د بل سړی جون د ریکټیویټیز د خواله د بدواله خواله خو موږ نه دا کو بدواله زیات کا منګه نیم جون په دې کې تیرو چې د بل سړی خپل جون څنګه تیرای نو په دغه هڅو کې په دغه کوشش کې خپل ځان په دغه ځای کې زمنګ نه ځان هیر عقل سے تاسو بیا جدي شوي نه جدي کوم اماغه خبره او تاسو خلاص مله چې زه وایم چې لکه زه به بینک و هي چرته لاړ شي نه وایي څه هزار کارونه دي چرته چانه پیسې پټې کوي. زما خیال دا دی چې پیسې پټول د پیښو پیسو باندې مړ راولې دا سوادو مروادو وایي څه نو کې غلط فالم کې نو زما خپل خیال دی چې خدای غيبي ده په دې باندې چې دوه خلکو وخندل خبره سره زموږ متفق څوک به اعلان وکړي او څوک به ونه کړي خو زما سره اتفاق دی. مطلب قوم چې دی ټول دغه دی د غم نه ډک دی څوک یې ویلی شي څوک یې نه شي چې دا کیمره دې پیدا شي د ټول نه زیات چې دی نو فیاض خوشحاله شو بالکل. بل تپوس بزه د وحید صاحب نو کوم دارا ته وایي آیا د سورز راغله د چې د سکول یا د مکتب په بهانه د کو نو تی چې زما مکتب ته او مکتب ته نه تیلی بل چرته تیلی ټول عمر دا نو له ټول دا کار کړل او تاسو نه دی کوئی شک نه اوس موږ پټه د دفتر ته پټه اوس موږ پټه کور کې خزنه دفتر زما اوس دې نو شربت والی گلی کی بل تپوس بس دا وقاشا صاحب نو کوم څه نه وایي څه بو خزنه نه کړه ټول سره وایي څه بجورته ده دا یې تر اپ موږ پکار ده بجورته ده ها ماشاء الله وقاشا صاحب تاسو ماته دا وایي آیا د سې کوم وخت راغلی چې خپل امکار خراب کړی او الزام په بل چا لګولی؟ دس زله بالکل دا بلکې زیاتره چې کار زه خراب کوم نو هر سړی کېږي زما خیال دا ډېر زیات لوی زړه غواړي چې کار خراب کړي په خپل اقرار وکړي نو دا بدقسمتیان دا ټول لکه مونږ دغه شان یو کیسه راته کولی شي کیسې خو ډېرې دي دا پروګرام بلک پاتې شي مطلب ډېر دي او کنه صرف دا چې سکول پټې دوه خبره مو کوله نو ډېر فن دی او وېڅ په وېڅ نه پټ شو سکول نه او زه لکه مونږ ډېر زیات پټ شو سکول نه تر میټرک پورې غنو پټ شو بیا چې کله کالج راغلو پای کې زه د بغداد کې مردان کې کالج دی عزیز بټي شهید کالج نو پای کې زما زوم زما نور ملګرو نور زما ملګری چې ټول دي نو زه دوه بار مې کوس کرنے اعلان شو لکه لیفټنټ کرنل شو یو چې کوم دی ډیپټي سیکرټری یو زوم
نموږ سره ور پټېدو سکول نه پټېدو تخته کار کامیابی د پاره پټېدل جديده شرط ده ثابت ده دا مخاوره ده وخت کې د کین چې کوم مردان دا کین بغداد کنه بغداد ایریا نو الته کې موږ په یو ګټو دا ډېر لوي کین ته پنجاب رجمنت نو پنجاب رجمنت بالکل سنټر نه په یو ګټ باندې موږ ته ببل باندې لړو تاسو کینو کې چې موږ لړو الته کې چا بس نه وي کنه اوس خو بد قسمت نه د ټیریزم نه پس دا ګټو نه بند کړی اوس بد قسمت نه او نه بند دی اوس سویلین زپری نو اوس خیر موږ د سکول لپاره یو غوته نه او واخ کې لکه او سہولت خلکو لپاره خلک بدل راتل وړي خوسته موږ د کینډ کې خلکو فوجانو وقار کو موږ تم نه اسنه استو ما شو ورته کوله د کلاس نو پټي دو یو کلاس او زمو چې کوم ټیچر اچا نو پټي دو هغه زمو ډېر ښه ټیچر ډېر قابل سره موتسم بالله سي او بیا لکه سی اس اس ایگزام ورک هغه بیا سی اس اس کو ورستو او اوس هغه بیروکرات دی نو دا غره کلاس نو پټي دو نو خو چې یو پکې زړه سره پر صحافت تر نو زموږ دوه ملګري چې تاسو مې آرمی کړي ایو ډیپټی سیکریټری نو غي پټې دو سره غي بیا رست لکه خو غنه نو پټې دا ټول راځي کوم نه زمونه خبره هره نشي ذهن خلکو وې دا غو نه خاله ها ځکه چې غي په دومره ډیسپلن کې نشي چلے دے صرف یو خپل واقعیت کوم زم مټه کالج کوم نو زم کیمستری چې ډیر زیاته ما زم کیمستری سره ساينس سره بالکل لګې ده نو په زور یې چې د مم ډاکټر جوړي نو زم کو استاد چې هغه پروفیسور سره لک سخو نو زه اولنې ورځ باندې زیره لاله ما درې سلور درې چې د غیر مزل سټوډنټ لیډر ګوټه غوندې ومن نو لکه داس ډیر سخت اکشن مې نشو غاسته بیا ته چاوي چې نه کړ نه کله ځه یو درې میاشتې بعد ځا کلاس ته لاله ما شاته کې نه استم ها جی نو هغه فاروق سه بو د کوهارت نو هغه داس په غوړه چې وکټله بس سره وخت زما راغله نو ټول پاسې او دا ډېر معزز سټوډنټ راغله د تکلیف وکي کنه سړی مې مهرباني ته تشریف ورو لکه په ټیک ټاک طریقه سره کوم رزمې د ټول شم دې زتا کړم شکر دې دا غره بعد چې بیا د ایگزام پورې بیا کلاس ته نو مت له نو بعد ټیم کې دا سم چی صحیح ډېر ښه خبره خو دې پسې یو خبره یا نور استاد نه هغه به کوي هم دې سره بالکل تړلې خبره مونږه وکاس سیب دی د پاتر ګواټی کې موږ سبق یو کرنل شیر چې کوم دامو یو ځای سبق وکاس سیب تو څنګه پاتره وکاس سیب زما ایریا زما ایریا را کنه سپرو است ګواټی کې یا ګواټی کالج کې موږ سبق مشر لري خو دا ګواټی سبق در مشر لري او بالکل نو موږ کرنل شیر چې کوم یو ځای یو کلاس کې کنه ته خپل بډای بیا او کنه کرنل شیر او زما د درونو جان شیر او کرنل شیر دوی توګه کنه میډم کرنل شیر کوم دی کیپټن کرنل شیر کپتان کارګل نشانه حیدر د سوال نشانه حیدر کارګل جنگ کې ذکر شوی صحیح کپتان او پاکستان موږ اکثر د ترز یو پلکشیر نو یو جانشیر موږ اکثر یو ځای پټی دو کنه ټول پیدل ټول یاد کړه ته غونډه شان وکړ هغه غونډه ته جبر سوکو خط الله نه بده ګورنه ښکاری ده نو موږ بداسې داسې ټیټ ټیټ موږ چې ګورنه ښکار نه شي کړم کارو لکه څومره ښه شو ګران کار نه ستې نه چې دومره تکلیف تیرې ها نو نور کسان به موږ بیا پسې موږ پسې با خلک ګرځېدل چې چرته غیب شو کنه موږ نه سنو چې کله به جوړه وښه نو بیا برابر سکول ته برادر نه شو کنه خدا کله کله روح باندې موږ دوم دومره ګران کاری لکه کلاس نه پټې دلې کنه بزان باندې سخت تیری هو کلاس کې نه کیږي ها بالکل رښتیا هم څه ده ملک اسماعیل سره دا غره ته پوسو نه پوسو هغه خپل جواز ته شي خطر نه پټه دوسه بالکل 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 ته پوسو نه پاتې ده نه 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 دا نه دا خو نه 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 دا دا نه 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 سوال شتا سوال شتا دا ما ته کاری داسې ما ته محسوسه کی چې ما به دو مرګ مرګ ته کې روان یم لکه زه هوس پاتې ښکاري هوس هوس پاتې نه یو ما به روزه کې چټي ډیره کړې ده کنه او نو دا د هغه هغه نتیجه ده سره سره به دو ولا پس نه نه سره سره نو ته پوسه کما اصل کې خبر ده سره چې سره سره خبرې کولې نو ما یې کما ته پوس کړې ده مهرباني روزه سره دي روزه سره دي سره سره دا راته وای کې یو شی زم ټول عمر خوړو نور هیڅم نه خوړل نو سبم خوړل زړه فراق د پاره تاسو ټول عمر یو شی زو نو تاسو بس خوړل پیسې بس مو هم وای چې پس موږ د جسم ملایوي کې بس نه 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 کنه د سینې نه سوال هم د سینې چې تاسو به یو شی زیاده وای ها لکه سم د سی خوخت چې تاسو بس ټول عمر خوړل زما په سر سره خوخت سم بس خوراک سم ملایوي یو شی نه صحیح جواب ورکړه یو فیورټ ډش کبابه او لکه رخواخه چې کوم دیش یاغه یادوي کنه څه شي اصل کې د کورونا لپاره یو راغل یو ټیم سیف چې دغه هغه قصه خو کورونا نه ډیر یریږي کنه دته یو میټیریال ورکړی دی نو هغه یاد دی وای دوی سرات سره خو هي وای دوی چې کوشتي خرمه کنه او کوشتل اکبر بادشاہ زه خو
جواب نه راکو ایدی راکای بیا ایدی خو بدل کو خامہ خزکی تاسو زنانی ایدی والا سیگمنٹ تا نو ایدی او مشران نخلم ایدی خو خامہ خ مشران بدل کای کنه خاص صحیح دارا تو وای ملک اسماعیل صاحب ما شوم تو کیم نه چان اغلا کړی وای وسه کړی یوزل دوسول پاور کوٹی والی خورا یاد نہیں کچھ وحید صاحب باقی ډیر زیات کړی دي کړی دي د ماشوم ته دغلا یو کوم قصه ستوري مو خدا ورې دې ته ډیر وړاندې ورکو دي لاګان لاګان باندې کور نه یو غلام چې کړی هغه راته وای نو دې دوس ماته راي دي کینو ماشا الله نه یو داسې غلو وای ته بیا هغه نه پس وحل غړلې داسې هغه نه ونی بستر دی هغه سوډا واټر راغلې نو ما کور نه پیسې د پیپسی واغسته ورته مې سوډا واټر وړې نه یې کی سپینې کې مې وبو واچړې مې منو باندې مې اغس کړې مچ بیا غی نه یو من منو د ګډ ګټو کو نیم نیم پرې خو در چې بیا به پلار چیک کړ به واله لکه 15 15 روپیا پای جو ایکسپریمنٹ کړه ده دوم خو پته کو لا پیسې مې د پیپسی غسته وي ها او ورو مړ سوډا و کو ته غبن نه کړه خاله کړه سوډو غن لے بس پیا سم نه پختنه وکما اوس پورې د مور پلار نوم د سکم راز دې چپټ کړه ده دنیا تاسو کوم داسې غټ خبره دا اوسه پوره چې تاسو مور پلان پټ کړی دا اوسې ورته چې د دې چې کدن کوم خبر شو موږ خبر شو سیګریټ کس کې پټ کړی چې په پټ پټ تاسو نن غوړې ګوډي مو کې ده یا نو سوار یا نو سوار دې پټ کړی دا بل کړه تاسو کو نه ډیر دی ډیر دی ډیر دی خو یو په پکې وې ما او غدا دې چې واده نه مخ کې خبره کور والا سره کول دامات پټکړه تروسه پورې لکه پټه دا خو څه کوم دوی چې کوم ما ټول دنیا ته وایي اوس څه خبره ورته نه بعدوم ته کوم چې خزه سره خبرې کوم د مور پلار په مخ کې دغه کوم دا نه پاسو غي سوم نه موبایل باندې خبرې کوي نو والي سوالې او څه خزه وخي خبره یو شو ډیر ښه د خېسته خبرې ولې امید دی چې تاسو خفشي وي نه ای او امید دی چې کتونکو به هم انجوای کړي وي خون به تری پورته کړي وي نه چې دا خو به یو تاسو چون کې خبرې سب ته کوم نه دی یو تاسو رپورټر باندې تاسو ته معلومه ده مروا په سټایل کې څنګه چې تاسو ته معلومه ده دا چې لږو کوچی تاسو به د مروا له تاسو کې او وحید سه به د بلکې سنډم او دا خو نه دا خو نه دا خو به کې نه دا په کې نشته دا په کې نو کزه وحید سه دا مره ده سید زه دا خبره ترې بخپل جاری ساتو ګران قدرمند لیدونکو خبرونه به جاری وي خو چون کې وخت راغلی دی ورکوټې شاندمې موږ سره اوسئ اختر مو په خیر خوګو کتونکو نن دا اختر درې مورز دا په خوند او په رنګ او په خوشاله په اطمینان سره د خپل کوروالو سره تاسو به هم تیروي او دلته زموږ سره په سټوډیو کې راغلي خواږه درانه زموږ ملمانه بلکې قربانه ورته ویلې شي او یې سره موږ نن اختر مانځو کتونکو نن زما سره وس په دې وخت کې دوی سره خو غب شپ روان دي خو زما سره دا وخت دی یو کپ لاس کې دی پاغې کې درې سیزونه دي بالکل چې کم بچا چوس کو ځان د پاره بس دا غي باغ جواب ورکي یا به شیر وای بالکل بلکې ځان زه بداوې مچ ورته لګ واضح حقي چې پکې سي خا پدي کې به درې کاغذ دي بالکل یو کې ټپه ده یو کې متل دی په بل کې لطیفه ده نو وقاسم نو بس سٹارټ واخلو چې وقاسم او دام دا چې کچیر ته جواب خو زه روبا سم وکیل سیو د پاره نه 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 دا څوک چر نه نه چې څوک کې نو ځان د پاره بکی او دا دا که جواب کې غلط شوی نو دا د چې تاسو بیا مونږ ته ایږي راکوي ایږي غوځي باندې ورکی
گوگل کرا پیدا کو منو جارو مسلمان د یار د پارا در مسال جارو کوم در مسال نه در مسال نه دا داس شي در مسال در مسال جارو کوم در مسال نه دا دې درمشاله درمشاله ٹھیک دا دا ټکه چې کوم دې درمشاله زمون زما چون کې په کلی کې مو در مسال مو در مسال در مسال وایو چون کې دا هر 100 کیلومتر کې ها دا لہجہ چھ کم دے کنا یا ایکسنٹ ورت بھی کنا ایکسنٹ ہم چینج کی ڈائریکٹ خیر نہ چینج کی خدا ایکسنٹ چینج کی کنا باہر 10 کلومیٹر پس باندے نو سو در مسال مو لگا ڈیرو ٹپ کی در مسال لے کنا لوک سنگ جتا سو دا انگریزی ٹھیک کی افغانانو تا سنگ اغا خپل جبی ترول دی کہ مشین نہ مشین جوڑ کڑے ڈاکٹر رادیو ہاں رادیو دا سیزن دا سیزن دا ډیر غټ لنج دا درمشال مو در مسال جوړ دا درمشال پسو کټه لا وقاسه بم درمسال یاد کو تا سنگ یاد کو درمسال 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 نہ اصل ټکی سنگ او ستا مزد کو بن خیر درمسال نہ نہ سر درمسال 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 دا ټپ کی ماتل گیوم دا دے کنا سر درمسال خیر هغه دا خو دغه مشوره شله مې ظاهر سیب نه دا هغه پښتو چې وال ډېر کمزور یو مخکې وزو وه هیڅ تر تا وه هیڅ ځان د پاره خو کوي چې سبا زما زما فیورټ زما فیورټ سنگر زما ظاهر زما فیورټ د ریسن بس زما په کار راغې قتل څه شي دی دا قتل لا انا قتل ولا روح متل متل قتل نه متل وہی تب قتل پوری خبر لا نہ وسخ نہ نہ متل متل دمه میڈم نہ پروگرام پوری دا ونی کر قتل خبر ہونا کہ وہی سب مون تے متل وای پختو کپور دوی کپ انگلیشی او متلی مثال خو سمات یاد نہیں اس متل وہی وہی تب لگ سو چکے دونوں دیر متل نہ دی بس اے دی عمرنا ا اوے منا بس پرے دا اوے منا ہاں کنا بس مون پکی فائدہ دا دی زایدی و مونو خیر و مطلب سوچ مطلب بیاد مطلب بیاد نمبر واوڑی بیا در مانی دوبارہ نہ شروعات لیتا اس بخپل اس مطلب وائے لس نہ اتا جو میدی و شپاگ انزا زما پیشو ماتا میو زلور دری داسنگ مطلب لے دعا یو مطلب نہ دے ٹائم ختم شو جانے آنگن ٹیڑا
دا غي ویلو چور دو خیر دے خیر دے خیر دے بس تا سم گٹلا دلا سمور کوئی وی میری بلی مجھے میو دا تی میری کئی او استاد سو یلا خیر لطیفہ خدما د پیډر ذات خو خو قاسم خو ماته لطیفہ یادی گینا نه یادی گینا دا چ دینو ډیر غټه دغه د بل پټی پکی یا نتا سو المیاد دی المیاد لنجم ده نه کی تی لتی پ خوډر خشه ده دی به هم کوي کنه او کنه یا نتا سو سن او من لا چې تن شي کې ده چې زمونږ خپل دی د پاره تیاری اني وکړو نه دی خو دا بدرې مورز نه بات خو بیا نه کیږي کنه ولی نه کیږي تر پنزور زو یی لو اختر کیږي کنه نه نه تاسو نه نه ایدی خوشتا یا لطیفه یا ایدی یا لطیفه یاد انا که ما ذهن دې ته تیار کړو چې لطیفه به زما په قسمت کې روزي کنه خو بس داسې ګنګس غوند شو ما هغه د ګنګس کړم دا پرګره دې د ګنګس کړم نه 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 چیټینګ بنی کچا چیټینګ ورکو هغه بم بیا راته دی راکې نه نه کنه وحید صاحب نه نه کو هغه ته کې یاته د ادبي شخصیت ناس کو دی وې چې دلته بلقیس از چې ورته حساب شروع کو د څه خو به وخت نور کوم سر خو دومره وخت نشته د خبرونه نه لاس اته و شپګ پینزا څلور درې ته مولا نصر الدين ماته دومره د دې دی خو بس وې خو بس یو سفر تاسو مو وای کړه بس دې زبا دغه منه ما زما خبر واره چونکه سزا داده چې تاسو مونږ ته ایدی راکې نو اوس به مونږ ته ایدی راکې تر څو چې ټولو ګوري چې سزا هم په دې خبرونه کې اصل کې زما واسکټ چې ده هغه وقاصا چې دینا پر پاتې ده دا دې جانا واسکټ پاتې ده جانا پر پاتې ده پرګټ سکرین باندې دومره خلک ګوري دا دومره معزز خلک ناصر دې رپورټر نه بچت خلاصې کوم هر ورځ به چې دې ورکړ کنه غټ لا جوړ مدام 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 کدا غي دې مون طلاق نه بچت بالکل زما سيد یو نه پر پاتې بل نو واسکټ تر تر نه چې سپاتې دي لومبه اوچت کین زویم چې په فائدہ کې وای پیا د تدان تیارې نه چیټینګ ونه ورکوي دا خو غانا ده لکه سندره شو غانا ترنم کې ترنم کې دا نه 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 ترنم کې دا لکه دا اوس کومه تر اوته نه ما به غانا ویلې غانا ترنم کې دا غانا ترنم کې دا مطلب زما غانر هو ته به تاسو یو څو شعر نو ویم نه نه شعر نه کنه غانا نه نه ورکه دا بس یوګا اسماعیل بندر سره وای سره غره ورته ګټ شروع کا او نو غانا به خیر نه نه ځان خړو خیر ګور نیمه دی بو منم خیر دی نیمه نه کنه پورا پنځه روپې ولې منی دومره ته دی منم واسکټ کور پاتې شوم چې چولې ګلهان با جوړي واسکټ کور اساس دې دی واسکټ هم بدل لې تاسو کوم شناخته کنه او کوم چې کوم چې تاسو سپیشلټي دا د ګلهان با جوړي د مرګري به زما خبره تاییدو کی نو پکار در چته غانه وې سندره بالکل غانه بو یم خو لکه ګوره مشران غانې خوند نه ولې نه کوي درانه خاص تر اوسه پورې دغه وې زمونږ د عمر کټ شخصیت درون غزل ګوره وې توبه مستان نه قبليږي په اجل تر اوسه خو غواس کوي په می تنا کې کړل نه نه شعر وای شعر شعر نه وای دی وای دی ها نه خیر شعر وای نه شعر وای به غانه وې دا سګمنت مشه شي دا زمونږ بل قسم نه توبه مستان نه قبليږي په اجل تر اوسه په می تنا کې کړل ماته چې منزل تر اوسه او ستا به کوم بیننګي د خلکو پټه را ساتم هر ادا دي راته وای د زړه تل تر سم ډیر خو وای چې او تو وای چې نه هغه سره جوړیږي کنه خجی خجی ارشاد په باغ کې ټول رنگینو ورته سرونه ټیټ کړ ډیر خو په ډیر کوشش پر سیرا جاری غزل تر سم ډیر بس دی وخت کې ما ته یاد شو ته می بدا سیرا جاری ته د ارسه باندې قبول اوس په کار تاسو ځوان میډم درې دی ورکې کنه ما نوٹ کړو هر یو سړی په سوال کې ډېر ټایم واسو پس کې نم ډېر راغ ما سره ملک چېړو کې تاسو دې سټ ټپې ډېر په ترنم کې ایو ټپا ځکه نا یو نه په ترنم کې ډېر ټپې خو ټپې ډېر شی ویل کېږي
پوچ چاته ورزی اصل رو سره ایکو ورکا دغه ها ترشاد ها وای چې تر ډالې وچه مننه وی وی کور می د خپل یارې وران دیو د چا چې نه نه لګی لګی دا دوی کوی ور کړی دا تر نو می کوی ور کړی دا تاسو ماشا الله ډېر خبر وې څوک چې دا یار کلی تلاړ شي او بی دی دن تیرازی نو مرد شینا یلا والبما تا پا سلامو او سورت زپد ولا سی سلام کوما یلا والبما تا خلق ناستو مولا چی خوار کرم جولے بلتا گوڑو ما ینن بد چاپ کور خادی بی د چا زړګي لبا د غم جرګي راځي ډېر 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 زبردست پیا صاحب پاس دوبر خو وايي پیسې شه نه هو پاس شو چکچکی مو هله مطلب چکچکی مو والے نو مطلب پاس شوي ډېر بخ نمبر چیټینګ یو ګو ځان لپاره کې خوخ کړلو سدي زماده په مسترکل دي ټپي ټپي دي مطلب بدل ورزي ها ها مطلب خو بلا دا څه وکیا کله تاسو خای کنه چې سدي موږ هم ګورو نه نه دا که در در اصل مطلب مطلب موقع مطلب مطلب دار نه تاسو لاس کې دا مطلب چې قتل وته وي مخکې نه قتل مطلب دار ټپي ټپي تاسو خای خپل پیج نه ټپي تاسو خپل پیج خای مطلب دا دی وي سل دی عمر او یو دی نمر کنه بس دا د ټولو ښه بلونه نه نه فیاسه ویلو خپل یو تقاضوی پروتوکول او د متل خپل یو انداز ته ته هغه کار مکو کوم چې خاص شه مونږه د پته عمر کړه کنه دا وای سه بم دغه شی وکړو اکل سه متل دا بس هو دې کنه دې سره بس بیا متل فیاسه دې بس دې سره هغه دې لاس کې دې ما تخکاری څه شي دې لاس دې تاسو خو اسکرین مانی خو سکرین باندې خای نه مطلب پته نه کیږي راټه په څنګه شي ما سره دا کس نه ستې د لاس دغه په اسماعیل چې ورا پټو ورګه زبا یو ټپ دو وکم خو وس سما نه یری دی بس دا وخت کې خېبه د دیدن خبره دا وکړه کنه وای چې د دیدن نصیب نه وی نو په یو کوڅه کې دوانه مخ کې روسته شینه او یار مې دوزه مسلمانې مګو وې دا بس د دې د کلی دوه په روس کوسی دي او یار دغه ته پکې کم جوړ درې زه بس دغه یو شو یو متلو کو یو او دندم زه څه خبر دې د له مو شو بس صرف یو دې دا بچو مې لگا او د کلی دوه په روس کوسی دي زره جانان دې ته کم زه درې ګم اوس مو درې ډېر ډېر بس کوم موبایل شته کنه بلکې اوس خو چې دی ور ډایرکټ ویډیو کال کا ویډیو کال کا خوګو کتل کو پروگرام زمونږه تاسو به لیدلې وی ډېر خوندور د خپل ملګرو سره زمونږه دا وخت چې دینو دا تیر شو او تاسو به هم زمونږ سره دا ساتونه ډېر په خوند او پرنګ تیر شوی مالا او زراغلی زمونږ سره هم قدرمن ملوان دي ټول ته مونږ ډېر زیات شکریا وایو تاسو ته سره جاریف سی ملک اسماعیل سی فیاض سی بالکل اخیل یوسف زئی سی او وحید الرحمن قدرمن سی زمونږ وقات شاه سی ته ډېر ډېر زیات مننه چې غوي پروگرام ته زمونږ راغلل او داغین علاوه مروه سادات تاسو ته هم ډیره مننه او زه غواړم چې په اخر کې زمونږ دغه قدرمند همکاران د دغه اختر په حواله سره خپل یو پیغام ډالی کړی زمونږ ګران کتونکو ته خپل سره به شروع اخلو څه پیغام لري په پاتې راغله منو ځان لږ بچکو ما زه به چې د افغانستان کې او په پښتونخوا کې بعضی بد واقعیات شو بالکل د اختر په موقع دغه ذکر نکوم خو د ډاکټر اعظم اعظم یو شعر د زمړ خوخت دی زه به صرف هغه وایم اعظم صاحب وای خدای بخله اعظم صاحب چې اے وخت ستا د تګلارې زمونږ دستانه دی اے وخت ستا د تګلارې زمونږ دستانه دی منزل کو زمنګ نشي مزلون خو ډیر ښه وحید صاحب تاسو سوال غواړي د اختر په دې موقع باندې مودا ویو جی چې سنگر روجا د برکتور میاشو ته صبر میاشو دا شاندې په هر څه کې مودا صبر استقامت پکار دی ډیر او موږ چې الله دې کې چې تل آباد یو د ملک خوشحالي او ټول خلک مو خوشاله ډیر ډیر ډیره شکریہ سلاسته تاسو زبداو یم مونږه اختر مبارکانه مونږ خو زو یم چې الله پاک وي چې رښتې ما ماتو ختمو یم نو په کار در مخ خپل مینوالو ریدونکو کتونکو ته دا وی چې په اختر کې عموما خيواز اختر کې نه
بلکې څومره خپل خپلوان یاران دوستان دا غیر رشتې مې ماته غیر سر خپل رشتې برقرار کړي خپل خپلوان مبارکیان لور شي مولو مور پلار چې کوم دی کچانه خپې غدي رضا کی رونه پیندې رضا کی ځکه چې اکثر خلک وي چې مور پلار مړي د مور پلار نه پس بیر خويند درجه چې کوم دا ډیره زیاتره د پکار د چې خويند ژوند دی چې په اختر کې غیر لاړ شي خپې غدي رضا کی زما دا یو پیغام دی خپل مینوالو ملک صاحب څنګه چې تاسو ته معلومه ده روزہ کی مونږ اکثر یو جوڑا او پینځه جوڑی او خاص کر زرانه چې کوم پینځه لس لس جوڑی اخلي نو دا سه خلک هم شته په دې پښتون معاشره کې چې هغه د جامو وس نه کیږي د اخترونو د پیزار وس نه کیږي نو مونږ کچر خپل جوڑی د پینځه په ځای دوکړي او یو جوړم د غریب خلکو چمچا پیر گاوند کې ورکړي زه مکی دی شډیر مسلې مل شو زړم سکون کې ډیر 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 فاسه بس دغه خبره دا یو دا چې په دې اختر کې هم مونږ ته پکارو چې مونږ سره خو شا چم گاوند کې کم خلک مونږ دا غي خیال اوساتو یو خو د کرونا د صورتحال دی ډیر خلک بے روزګار دي کورونو ته چې دا وی وګوري وایټ کالر چې زمونږ کم مرګري دي سپینه جامه کې نو دا وی پته هم نه لګي نو دغه خلکو سره کومک پکار دی د اختر په دې موقع کې مونږ خاص کر د نیوز په عالم کوشش کوو چې افیشل تور کو خو پاغه کې اکثر دا سی وشي چې غیر مستحق خلک دغه اخلي او مستحق ته نرسي نو په خپل باندې حکومت خو بار سکه انتظامیه بار سکه زمونګ په خپل او چم گاوند کو کلګ نظر واچو دا سه خلک مونږ ګورو چې ضرورت نه دی دا وې سره سره کومه کوم مستو ډیر زیات شکریا تاسو د ټولو ډیر تاسو ډیر مننه یو ځل بیا مختر مبارک او مروه صدات تاسو هم ډیر زیات مننه تاسو هم ډیر مننه خپل خوګو کتن کو ټول تاسو د مونږ سره په دې پروګرام کې د ناستې تاسو ډیر شکریا اجازه کوړو الله پامان الله ملشه